الله رب العالمین دی شخص محترم لاجر ورکی چې دی عظیم صحابی هغه صحابی چې هغه د هغه وو صحابه کرامو نه د چړې حدیث دی امت ته پریخي دی چې هغه ابو هريره رضی الله عنه ورپسې کسنګ شخص به دو نمبر کې عبد الله بن عمر رضی الله عنه جابر رضی الله عنه عبد الله بن عباس رضی الله عنه ابو سعید خدری رضی الله عنه انس رضی الله عنه او اخری عائشه رضی الله عنها ام المؤمنین دوی سره د ډیر علم نه فتوا کې به دوی ډیر سخت محتاط لکه څنګه چې شیخ صاحب داغي ذکر وکړو دغه شانته یعنی د صحابه کرامو ټول جون داسې د احتیاط احتیاطو انس رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم لس کال خادم پاتې شوی دی او خپل نوکرو سره مکی ته لاړ بیرته راغی او یو حدیث یې تی وانه اورېدو نو هغه ورته وویل چې یاسې تا سره دا زموږ سفر داسې بې معنا شانته ښکاري ځکه دومره لاړو کومه مسله دې م راته ونه کړه او د نبی علیه السلام حدیث دې مونږ ته ونه ویله نو هغې ورته وویل وی کبیرنا ونسینا مونږ اوس زاړه شوي مونږ نه هر څه هیر دي والحدیث عن رسول الله صلی الله علیه وسلم شدید د نبی صلی الله علیه وسلم نه د حدیثو بیان دا ډېر سخت او ګران کار دی بلکې د انس رضی الله عنه چې به کله د یو مسلې ته پوسه شو دغې باره کې راځي احمر وجهه واصفر مخ بیا داسې سور شو زیړ به شو او حیران به شو چې اوس څه ووایم نو په دې کې مونږ او تاسو دا درس زموږ وروڼو چې په فتوا کې ډېر محتاط واوسو او هر علم دا نه دی چې د هغې بیان دې وشي لکه څنګه چې د ابو هریره رضی الله عنه مشهور حدیث دی چې ما سره دوه لوښي د علم دي یو مې دې خلکو ته ورکړی دی او دا بل نه د هغې وجه دا ده زموږ وروڼو چې کوم علم چې هغې کې عام المنفعه علمي هغه به سړی وایي او کوم علم چې د هغې فهم ګرانی هغې باندې سړی نه پوهېږي نو هغه به اولو العلم تسپاري خبره هغه به د عوامو مخکې نه کوي نو هره خبره د عوامو مخکې کول ځان معلومول چېره زه یو ملا یمه او زه دا یمه خامخا به فتوا کوم د دې نه باید مونږ تاسو ځان وساتو او صحابه کرامو په نقشه قدم باندې روان شو.